سلامونه وخت مو بخیر له شمشاد تلویزیون څخه د دیونی بازار خبرونه ته خره غلاست. افغان حکومت د جنیوا کانفرنس لپاره چې ټاکل شوی د روان نومبر میاشتې په درويشتمه او څلورويشتمه نیټه د ملګرو ملتونو په مقر کې پیل شي د چمتووالي بهیر پیل کړی. حکومت له دغه کانفرنس څخه تمه لري سو د راتلونکو څلورو کلونو لپاره د ثبات او پراختیا په برخو کې نړیوالې مرستې ترلاسه کړي، خو حکومت کې فساد په ډیرو برخو کې د شفافیت نشتون په مالی بنسټونو کې سیاسي ګمارنې او همدارنګه یو شمېر نور موارد هغه مسایل دي چې کولای شي نړیوالې مرستې زیانمنې کړي. د دیونی بازار خپرونه کې پر همدې موضوعاتو خبرې کوو، خو له هر څه وړاندې ورته په همدې تړاو یو لنډ راپور ګورو، بیا هم په دوام کې موږ پاتې شي. ټاکل شوی د افغانستان په اړه د 2000 کال پراختیایي کانفرنس د افغانستان، فنلند او ملګرو ملتونو په کوربتوب د روان کال لیندۍ میاشتې په 3 او 4 په جنیوا کې دایر شي. دې کانفرنس ته د فنلند ځانګړی استازی موخه د افغانستان پرمختګ او ثبات لپاره د ژمنتیاو تازه کول یادوي. د افغانستان ثبات او پرمختګ لپاره د افغان حکومت او نړیوالې ټولنې ژمنتیا تازه کول 2020 کال څخه تر 2040 پورې د افغانستان پراختیایي موخو سره د یو ځای کېدا هوکړه، د افغانستان مالی ملاتړ همغږي کول. د افغانستان لپاره د ملګرو ملتونو د سرمنشي ځانګړي استازي ټینګار بیا پر دې و چې د افغانستان ملاتړ دې وشي. لکه څرنګه چې په دوحه کې د سولې د خبرو مهم پرمختګ روان دی، نړیواله ټولنه له افغانانو سره د جګړې د پای ته رسولو او د ثبات، سالمې حکومتولۍ او پراخه اقتصادي فرصتونو سره د غوره راتلونکي جوړولو لپاره خپلې ژمنې بیا تازه کوي. د مالی وزیر عبدالهادي ارغندیوال دې غونډې ته په وینا کې ډیموکراتیک بنسټونه، حکومتولۍ، بشر حقونه، ښځو لږکیو حقونه لاسته راوړنې یادې کړې چې ساتنې ته یې اړتیا ده. The 2020 Afghanistan conference presents a unique opportunity to د 2020 کال کانفرنس د مرستو اغیزمنتوب او دوارخیزي حساب ورکونې ته د ژمنتیا لپاره، همدارنګه د رونوالي، مشروعیت او اغیزمنتیا د ودې لپاره یو ځانګړی فرصت برابروي. د دوارخیزي حساب ورکونې په اړه پرمختګ خورا مهم دی. دواړه د افغانستان دولت او زموږ نړیوال همکاران باید خپل ځان او یو بل د پرمختیایي سرچینو د کارولو او د پراختیایي پایلو لپاره مسؤل وګڼي. ولسمشر غنی بیا په خپل ویډیوي پیغام کې ویلي چې دغه کانفرنس به د افغانستان د سولې او پرمختیا د ملي چوکاټ دویمه بڼه چمتو کړي چې تر 2015 کال پورې د پرمختیا لیدلوري ستراتیژي او پلان برابروي. د ولسمشر په خبره ده دغه ملي چوکاټ دویمه برخه به په مارکیټ، دولت او سولې رامنځته کولو راڅرخي چې د مرستو د څرنګوالي لپاره به یو نوی بنسټ رامنځته کړي. ډیر ښه راغلاست. بیا هم ستړي مشي په د بازار په ننۍ خپرونه کې را سره میلمه د پوهنتون استاد او د اقتصادي چارو شنونکی ښاغلی سید قیاس سیدی صاحب دی. سیدی صاحب ستړي مشي، ډیر ښه راغلاست خپرونې ته. جنیوا کانفرنس افغان حکومت لپاره څومره ارزښت لري او له دغه کانفرنس نه تمې څه دي؟ مننه کور ودان، ټولو ته سلامونه. تاسو پوهیږئ چې د افغانستان حکومت د نړیوالو په مرسته رامنځته شوی دی، نه انکار نشو کولای چې دلته جمهوریت شو او ټاکنې شوې، ټاکنې خېوې خرابې وې. ولې د نړیوالو بین المللي ټولنو د بین المللي استازو په وجود کې د هغوی په خوښه، ناټو، امریکا او په کل کې ټول ملګري ملتونه دوی په خوښه او د دوی په هغه همکاریو رامنځته شوی. نو د دې دپاره د نړیوالو په مختلفو کانفرنسونو کې لکه د بون کانفرنس مثلا د برلین او د لندن او د ټوکیو، شیکاګو، مختلفو ځایونو کې د افغانستان سره مرسته شوې. هغه مرسته د افغانستان سره څه مستقیما وشوې دولتونو سره د اختیاري او غیر اختیاري شکل باندې، ولې ډیری د نړیوالو مرستندوی مؤسساتو خلک اته د یون ادارې چې ډیری وخت زه د خبر خلکو ته کوم چې یون ادارې چې کومې مرستې د افغانستان سره کوي، د خلکو سره کومک کوي، دا هغه څه دي چې کارمندانو هغه زحمت او کار کوي او څوک چې په شفافیت کې باید ترې مننه وشي. ولې په کل کې دا هغه پیسې دي چې ښاغلي کرزي صاحب او بیروسته ډاکټر صاحب غني مثال په نورو کانفرنسونو کې له نړیوالو غوښتي، په دې پلمه چې افغان حکومت د دې ظرفیت نه لري چې د مرستې په صحیح توګه سرته په صحیح توګه امپلیمنټ کړي وی لګي خلکو ته، نو هغوی یا تکړه مامور لري یا امکانات لري،
نو د افغانستان د خلکو مرستې به د غوی په واسطه چې لبد مرغه د افغان حکومت به کفاته لامل دا پیسې په هغه ادارو کې په ډیرو غزافو ماشینو باندې ځي هغه افغانان چې څومره ماشو اخلي په غوی ما کینه نه راځي او خدای نه راځي افغان چې څومره زیات ماشو اخلي خبرته د افغانستان ګټه ده په ملي اقتصاد کې افغانستان ته هیڅ تاوان نه دی خو بیرته دلته یو زیربنایي کار کوي او تعمیر جوړوي او کور جوړوي زراعتي مځکه اخلي ولې خارجیان چې په غر غر ماشین اخلي هغه پیسې بهر ته ځي نو هغه دغه وړ نه دي د خفقان وړ دي چې بې ځایه ځي نو په دې خاطر حکومت باید خپل ټول امکانات په کار واچوي چې دوی د ظرفیت پیدا کړي چې هغه مرستې چې دوی د خلکو غوښتي د نورو هیوادونو خلکو د افغانستان خلکو ته ورکړي دوی په خپله په مصرف ورسوي او عملی ګامونه واخلي په داسې موقع کې چې د حکومت او طالبانو ترمنځ دوه کې د سولې مذاکرات روان دي د جنوا کانفرنس کې د حکومت ملاتړ د لپاره د نړیوالو ژمنو ترلاسه کول څومره مهم دي او همدارنګه په دغه سیو موقع کې د نړیوالو همکاریو د جلب لپاره او د همکاریو د ژمنو د ترلاسه کولو لپاره څومره اړتیا لیدل کی نړیوال خپدی پویږي چې دلته حکومت کې ظرفیت نشته دي کفایت نشته تعهد نشته ژمنتیا نشته ولې نړیوال نه مهله درې چاغوي د اتفیل مخي چې په انساني همدردی لمخي د افغانستان د بې وزل خلکو سره په يرغمل شو خلکو سره به مهله درې چې د دې حکومتونو سره مرسته وکي کومک وکي ولې وس د سولې خبره تاسو یاد کړه د سولې غصدي چې دلته څو د ګوتو پښمیر کسان دي چې دوی سولې تجمنتيان لري مونږ په کول کې جمهوریت غواړو د جمهوری نظام تقویہ او پیاوړتیا غواړو ولې دا ضرورت چې درې څلور یا پنځو کسانو په وجود کې د خامخا د جمهوریت د ماوده تا په وجود کې مرتل شي جمهوریت دلته د خلکو په وجود کې چاغوي افغانستان تجمن دي د افغانستان هيڅ تجمن اوس وخت کې د حکومت څخه د نړیوالو ملاتړ څومره مرسته کولای شي افغان حکومت سره هم دې ټکی ته اشاره کوله چې نړیوال دلته د افغان حکومت د غنجمنتیا سولې ته نه تاهوت دا غڅې دي چې غوي یو سوال لاندې راوستل شي خو زه بیا خبر تکراروم چې هغوی به د انساني همدردی او د انساني عاطفه مخې افغان حکومت سره مرستي وکړي ولی بیا به دا یو ځل په دوی ترکیز کوي چې تاسو د فساد سره څومره مبارزه کړی دلته فساد په زديس مبارزه نه شوی دلته تاسو ګورئ د ګمرک اوري چې فشار لاندې راشي بیا وای چې په دې هفته کې مې 200 میلیونه عاید زیات کړ دا کړ دا کړ ولی تیر هفته څه چلو ابل هفته څه چلو تیر هفته څه هغه تیر کال څه چلو بس هغه ورځ چې غلمغل جوړ شي رسنه کې به د یو نمایشي اقدام وکړي تر څو د خلکو خلک چپ کی تیرونه کابل کې د کانفرنس ته د چمتوالي پروسه پیل شو کوم موارد دي چې حکومت باید چمتوالي په بڼه د کانفرنس نه وړاندې تر سره کړي د دې حکومت خو کیسه داسې ده چې مخکمه او اشاره وکړه د دې واکو اختیارات د څلور پنځو کسانو سره دي شپه هم خپل ده او ورځ هم خپل ده او یو پاس کې بل شوت کوي او یو نخري کې بل ورته چکچک کوي یو څو کسان دي دوی نه پیغام چې دا پروسه چا سره شروع کړي چا نه د مشورې اخلي چا نه د طرح اخلي خو خپل کې راټول شي دولتي مامورین راټول کی اغه مامورین چې په فساد کې د سر نه تر خپل پورې خکېلي دوی د تاسو د رسنیو نه څو غوښتي دلته چې تاسو ورته ارقام ورکه معلومات ورکې نه دی غوښتي زه فکر نه کوم چې تاسو نه به څو غوښتي دغه شی مصلحتونه کې ژورنالستان تر هر چا زیات معلومات لري ځکه غوي ګرځي غوي راپور نه جوړي غوي معلومات لري تلویزیونونه خصوصا دوی غلری د اقتصادي شونن کې لري په خپل چې تشکیل کې به خصوص معلومات خو در څور سره چې ولسوالیو کې څال اطراف کې څال په بنادرو کې څال خلک په کم اقتصادي وضعیت کې دي اقتصاد خو واځ داسې دی چې یوازې د خار وضعیت وګورل ته خو افغانستان کې لبد مرغه چاغه دوالستیک اقتصاد چې ورته وي دوګونه اطراف کې د چا ژوند یو قسم دی خار کې بل قسم دی دلته ډېر خلک د خار په ژوند حساب کوي کچا هم خار کې خلک فقیر دي غریب دي بیچاره دي ول د اطراف خلکو سلو کې 9% کوي مې سلو کې 8% فقیر دي مشکلات لري ستونزې لري د هغه ټولنیز مزایاو نه غوي برخمن نه دي حکومت په داسې حال کې د جنوا کانفرنس لور ته روان دی چې لا هم لبد مرغه د
فساد فیصدی ډیر لوړ ده په غنو برخو کې غدي حساب ورکونی روحیه نشته په مالی بنسټونو کې سیاسي ګمارنې کې فکر کوي په دغه وضعیت کې نړیوال افغان حکومت باندې اعتماد وکړي او افغانستان په دې باندې وتوانېږي تر څو د نړیوالو بنسټونو او نورو هیوادونو د همکاري ژمنې ترلاسه کړي. یو څه چې دي چې هغه خلک چې مرستې کوي ډېری وخت هغوی باید د اعتراف وکړو ځان نه خبره نیسي. یو بل درې چې افغان حکومت اول ته یو پریزنټیشن د کاغذ په مخ وړاندې کوي او کاغذ کې چې یو اداره کې هر څومره فساد شوی حکم شی چې په کمپیوټر ولیکه بیا پرنټ یې کړه هغه ډېر پاک کاری ډېر صحیح کاری. نو هلته ډاکټر صاحب غني په داخل د حکومتدارۍ کې دلته ډېر زیاتې نیمګړتیا ویلې هر څه تشلیدلې هر څه ته ورانې مګر یو څه ته چې باید وی منو هغه دلې چې د نړیوالو د تفکر یا د هغوی د ذهنیت سازۍ کې خاص مهارت لري هغوی کولی شي چې کانې کې تاسو ګورئ چې کلم دی بهر ته لاړ شي هلته یو پارلمان یو جرګګۍ یو چا ته خبرې کوي نو هغوی د هغوی چکچکې نغلې کېږي. نو هغوی د هغوی په ذهنیت سازۍ کې دی خاص مهارتونه لري ولې په داخل کې تې کار شلېدلی. نو زه ډاډه یم چې ولسمشر به په دې وتوانېږي چې نړیوالې مرستې د افغانستان ته جلب کړي او قناعت ورته ورکړي. اوسنی وضعیت ستاسو ورته اشاره درلوده څومره به اغېزمنې کې دغه ژمنې دا خو ما تاسو ته ویل چې د دې پورې لري چې افغان حکومت څومره کولی شي لا خو ورته ورځ شته چې لابي کولی شي هلته د سفارتونو په کچه دلته د نمایندګانو په کچه هلته اشخاص او افراد پیژني د ایمیلونو د مراسلې په حساب نه کوم ترتیبات چې دوی نسی او بیا هلته هغه بیانیه چې کومل ته خلکو ته ورکوي شل دقیقې لس دقیقې پنځه لس دقیقې چې هغه څومره اټریکټیو څومره د دې ده چې هلته خلک په ځان راټول کړي ذهنیتونه جوړ کړي او که څه هم خبره مې تکراري نه شي هغوی په دې پوهیږي چې افغان حکومت کې دغه ستونزې شته داسې مشکلات شته تر ما او تا هغوی ته بهتر معلومي ځکه هغوی دلته نمایندګۍ لري دلته عسکر لري دلته اجنتان لري دلته اوس حکومت بواتي میډیا دی او شم پټ نه پریدي ولی هغه بیرته د افغانستان د خلکو لپاره خیر دی که څو کسان دی هغه په فساد کې خیل او په ډیره غټه کچه یعنی د افغانستان حکومت که خپل داخلي وایت او داخلي تولیدات په صحیح توګه تنظیم کې خیر مدیریت کې چې مثلا بارته په خنه شي نړیوال مسرم رستي وي ډیره معنا په دې برخه کې هم یو لنډه د ما خلوله د میورسته برته زر راګرځو برته راګرځو موږ سره پات شي. بیا هم خره غلست سیدی سبا داسې اندېښنه هم شته چې د فساد پښتون کې د مرستو دوام خپل د فساد تداوم ته زمينه برابروي څنګه کېدای شي چې نړیوالې مرستې په غزمن ډول سره مدیریت شي او مغه د خلکو د حکومت لمړیتوبونو ته پکتو په مصرف ورسیږي. ګوره دغه څارنه د حکومت د چارو نظارت د په کول کې د ولسی جرګې کار دی د پارلمان کار دی د خلکو استاد دی چې هغه به قانون جوړم به د حکومت د چارو نظارت کوي لبا د مرغه چې هغه خپل د فساد کې خل شوې دي تاسو وکیل وګورئ چې بخای هیڅ نه درلودل او هغه په لزګونو څه کې کوي په سونو بنگلې لري بلډینګونه لري بيځای باندې وسی. نو هله مدار چې هغه دا چې چکړی هغه کړی خلدی ورسته د حکومتي چارونه پوره نظارت کوي مطبوعات دی کې ډیر رول لري چې نظارت کوي کله چې نظارت وشي شفافیت تبې د چرمسته کیږي دلته د څار اداري عدلی اداري چې مثلا قضایي اداري چې هغه هم متاسفانه په سات کې خېلی نو د رښتیا غوښتي دي چې هغه هم نړیوال په باور نه کې بلکې پیسې دلته راشي به د څو اشخاصو جيبونو ته ځي دلته سیګار چې ډیره معتبر اداره ده د امریکا هغه گزارشونه جوړ کړي راپور نه جوړ کړي زه ډاډه یم چې هغه خېلی گزارشونه نه جوړي ولی په دفاع وزارت جوړ کړي په معرفت جوړ کړي په کورنۍ چار وزارت جوړ کړي په مختلفو ادارو جوړ کړي ولی د راپور تر هدا د اومن امپاورمنت د خزو د تمویل دغه چوه د راپور تر هدا ولی هغه د سیګار ادارې راپور کچیرته چرنوالي مهرباني وکړه او ماغه تعقیب کړي ټول مسایل به حل شي
دغه قصاص څه په خاطر دی دغه جزا او مکافات او مجازات څه په خاطر دی همدې په خاطر چې نور درس واخلي عبرت واخلي نور خلق وویریږي چې کله خبره د مکافات او مجازات نه وي تر څو چې امریکا کې به خلک فساد نه کوي هلته هم کوي ولې هلته مجازات کیږي هلته کمرې دي هلته د هغوی یو څوک خیانت کوي د هغه په تذکره کې یا د هغه په کارت کې لیکل کیږي چې ده دا جرم کړی همدومره تکراری تکراری دلته خو دا شی نه چاپ نه لیکل کیږي په دې ورستی میاشتو کې د فساد په تور یو شمیر لوړپولی برحال او نور چارواکي فساد تورنو نیول شوي دي او محکمې ته راکاګل شوي دي دا د تورت اقدامات څومره مرسته کولی شي د اعتماد سازۍ په برخه کې څومره کومک کولی شي دوی چې کله څوکونی سي رسانو نه خبر شو چې پلانې اداره کې یو کس نیولې دوه کس نیولې یا په کول کې د نظام په چوکاټ کې یو کس دوه کس نیول شي ما تا هغه د حیوانات فلمي نړۍ چې خوري یغه کې چې خنوم لري هلته دا دغه چې منډه کې دا ټایګر یا زمری یا پړان منډه کې وسې وبان یو تیرونی شي زه ډیر خفه شم په انور تلاړ شي وسې ونی شي نو دلته ما دغه شی وضعیت کې زه ګورم چې ځکه دا ټایګر ته ټولی وسې په کریاو ته پکې دوی پکې یو کس راونی شي هغه نو ماشي د کلونو مخکې البته یو رئیس هغه ویلې زه مالی وزارت وې ځانوال ته معرفي کړم په کیس کې و څو مېشتي هیڅ نه خلاصې ده کیس و اخر خبر قضا ته لړو چې لړو څنګه و بس هیڅ لار مې نشو پیدا کولې و به مې ولګ ډالر ورکړه و د سي سیستم را ته جوړ کړ چې وزیر برته ملامت کړ برته مې وظیفه باندې برحال شو مرته شو نو کیسه اوس ده سیده چې دلته څومره چې قوانين سختيږي پیچلې کیږي څومره چې محدودیتونه زیات راځي هغه خلک چې مکافات په لاس یې خلک چې جزاغه د غسر په واکې ده هغه بیا زیات پیسې غوړي زیات و چې د کیسه د سیده سیده ځکه کمپیوټر مثلا دلته سکیورټي کمرې لګیدلې دا خو ریکارډ کوي خوشاته خو یو اپریټر ناشته کنه هغه دا ویډیو ډیلیټ کوي لری کوي کمای زیاتې کنه دا ټول دغه واکې دي ځکه د کمرې تر شا خو به کس ناشته وي مالی وزارت کې سکوډا سیستم دی او د خلک شاته څوک ناشته کمپیوټر راشینو خو دې څخه ډاټا چې تور واچې هغه سره ریسپانس هغه سره جواب درکې نو دلته دغه څه وضعیت کې چې ټول خلک ځوان زور سپنګری احساس مړ دی دلته انساني ارزښتونه د یو چا د قدر عزت ارزښتونه هغه مادي شوی دي چې څومره پیسې لري څومره موټر لري څومره کورونه لري څوک چې د پیسو نه مالا مالو هغه بخي ویار دی هغه د پاره او خلک مغه ته ډیر ارزښت ورکي مینان دغه رشوت اخیستل خیانت کول دا اوس هغه آرام نه دی چې په خوا به چا ویلو د فلانی پلار د فلانی کاکا د فلانی ماما پلانې په خپل پرشپت کې خېل دی هغه رسوا شوی نو دغه څه وضعیت کې دا څه څوک په کار دی چې هغه قاطی برخورد کوي لس مشر خبرې ډېرې قاطی کوي ولې عمل کې بيڅنې اول کې چې د کلرا غې ډېرې خلک له وظایف تېخته وکړه د وزیرانو په کچه موینانو په کچه ریسانو په کچه ځکه د ورستۍ کې خوشوار ممدا چې مونږه حساب ورکوو حساب غوړو هغه ویل چې والا چې کومونی ول به خنه خلاصي وو چې هغه تللی دي دا خبرې تعقیب نشو هغه څه خپه دي مونږه سم منډو کلاس ویریدو دا پروسه دوام پیدا نه کړ کوي ولی دا بهیر ودرې ده دا خو د حساب دي چې د فساد ترار ګلار پیدا کړی رئیس جمهور هم انسان دی خو شاید لري چې خپل داخل دی یې درې چاغل کې چې د تمشورې ورکه د ګناو به ګناو ورخی هغه جوړ راغلی هغه یو معاملې کړی دا دا د تحول لسیزي روسي کانفرنس چې د افغانستان د ځنبسانی په مخاطر 2013 کال پورې یعنی تر راتلونکو څلور کلونو پورې به د همکاریو غژمنی تازه شي دا د افغانستان د ځنبسانی لپاره سړی فرصت ویني ولا تا خو د سې دې چې دلته د امرست شو شي او په سېتو ولګي او په څنګه کې داخلي تولید د پاره کارو شي صنعتکار حمایت د پاره کارو شي بیوروکراسي ختم شي زیربنی پروژې عملی شي او نړیوال اداري د حکومت سره یو ځای د دوی په ظرفیت لړونه کې کارو کې او د دوی د ځکه افغان خپل کې په فساد کې جوړ راغلي خارجيان هم سره یو نیمځه کې شریک دي په شکل داش کالو بيخي مونږ لیدلې دي چې د سکرونه کېدل او شوې دي ولی
حداقل باید مطبوعاتی شي مسائل مطبوعاتونه یعنی کته شم چې تاسو د دې قضا او څارنوال نه ډیر زیات کار کوي افغان ولس باید دې مننه وکړي مطبوعات ډیر زیات کار کوي نسبت څارنوال او نسبت قاضي د بخې حکومت ولې فساد سره د مبارزې په برخه کې او تر ټولو مهم د خصوصي سکتور د ملاتړ لپاره حکومت هغه نړیوال تعهدات سره ژمن پاتې شوی تر دې دمه ګوري د خصوصي سکتور کې هم مشکلات شته ولی د افغانستان کې څومره روان دي کارونه روان دي په اړه برخه کې کڅام نیمګړی وي د ټول خصوصي سکتور کې خصوصي سکتور کده میډیا په برخه کې کده تولید په برخه کې صنعت په برخه کې صادرات په برخه کې واردات په برخه کې یعنی خصوصي سکتور د خلک مصرف ساتلی ولی حکومت د خصوصي سکتور د اساسي قانون لمخې چې حکومت مکلف دی چې د تاجر او سوداګر او د سرمایه‌ګزار او پنګوال مسؤلیت یې خوندیتوب تضمین کی هغه کې پاتې راغلی دا کم دا سوداګر دی هم دا دکاندارن دی هم دا تاجر دی هم دا صنعتکاران دی کله څو خپل کله اولادونه کله د کور د فامیل غړي دوی تختول کی دوی مالونه په تاراج ول کی دوی تهدیدیږي نو حکومت د خصوصي سکتور سره هغه همکاري چې لازمی هغه ور سره نه دا کړی خبرونه د پاشي بي دي د ورستي پښتنې په توګه غواړم پښتم خدای دې وکړي چې پلان وکړي تاسو باب کړی افغانستان کې سیاسي جنجالونه هم درنګ د سولې مبهم وضعیت څومره کول شي دغه د کانفرنس غزمن کړی ازمن خو هغه فارسی کې دغه دی وای ازماس کې برماس بل د غولس وده دي مدني فعالان وده دي رسنۍ ودی دي دوی ډېرې انډیوالي یا ملګرتیا یا درې چې په فساد کې ورسره ښکېلي تاسو ګورئ چې ارڅ لیدل کیږي یا وی تهدیدیږي او ژورنالیست په ولایت کې دلته او تاسو د تورخم وضعیت وګورئ د ګمرک د شاروالۍ د کمیساری وضعیت وګورئ هم د سنور ولایت په سیده کې مقایسه کوي نو دغه ټول باید په ګډه راټول شو او د اصلاح لپاره کار وکړو اعتراضونه وکړو ژوندې بیلګې نړیوال توړاندې کوچی دلته فساد دی د فساد مخنیوي باید وشي نو کله دا وشي به حکومت متوجي حکومت د رسنۍ او د مطبوعاتو او د خواله رسنۍ او د مظاهراتو په سولې زتو غلبته د دې ډیر ژر داريږي په دې برخه کې باید موږ تاسو کار وکړو ډیر مننه قدرمن لیدونکو د دېونی بازار خبرونه هم پر همدې ځای پاتریسیږي لمالتي هم ډیر مننه تر بیا وخت ویلم مال خپل لا لدلمو مننه